بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تفسير بدي مبارك درسنا كما إن شاء الله ده سورة الحشر نشوروكو. سورة الحشر تا مدنی صورت ته او پدې کې سلیرش آیتونه او درې رکوګانې دي. او پدې صورت کې الله سبحانه وتعالی د کفارو د منافقانو ذلت بیان کړی دی، چې الله دا خلک ذلیل کړی دي په دنیا کې هم او په آخرت کې هم، او مؤمنانو ته د هغوی صفات بیانوي چې ځان ساتي د منافقت د صفاتونه، د کفارو د دې صفاتونه. ډېر ناشنا صورت دی او ډېرې اوچتې فائدې پکې دي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. پاکی وی اللہ لرا غسیزنا چی پاسمانون کی دی وغس چی پزمکا کی دی. تسبیح دا خبر دا سورتونو پاولا کی پدری قسم سر رازی، سبح یسبح سبح. نو سبح پاکی ویلی دا، یسبح وی سبح وای دین دا نتیجه روته چې هر وخت وای. مخکم دا الله پاکی ویل شوی دا، وسوم ویل کی پر روان وخت به موای. او هو العزیز الحکیم، او غل زور ور حکمت والده. وسدینه بعد واقع راوړي شان نزول در روان آیتونو هغه داري. رسول صلی الله علیه وسلم چې کله د مدینې نه د مکې نه مدینې ته هجرت وکړو، نو په مدینه کې درې قسمه یهود اوسېدو: بنو نظیر، بنو قیرضا، بنو قریضا او بنو قینوقاع. د دوی سره رسول صلی الله علیه وسلم صلح وکړه، معاهده وکړه چې تاسو به د مسلمانانو د عزت خیال کوئ، کچا په مدینه باندې حمله وکړه د مسلمانانو په دشمنانو کې، نو تاسو به زمونږ مرسته کوئ. په دې کې اولنی لوز چې دغه بنو قینوقاع مات کړی، او هغه چې یو مسلمانې زنانه سره زیاتی کړه. دویم چې بیا د وحود د غزا نه رسول صلی الله علیه وسلم راغی واپس، او دریم کالو نو بنو نظیر چې د هغوی خپل لوز مات کړو، او دوی دیسې مات کو چې رسول الله سلم د دوی علاقې ته ورغلی، او دوی دا اراده کړې وه او دا سازش جوړ کړی چې موږ به د بلې نه یو ګټ راغوزر کړو په رسول الله سلم باندې. او رسول الله سلم دیوال ویښته ناسو، نو په دې کې جبریل علیه السلام راغی. رسول سلم خبر کو چې ته دې ځینه پاس. رسول سلم دغه ځینه پاسېدو، او بیا وروسته پته ورته ولګېده چې دوی خو صلح او معاهده یو شان کړی ده او کوي بل شان. نو بیا دوی د محاصره کړو او د مدینې نه وشړل، او رسول سم دوی ته دا اجازت ورکړو چې د یو اوخ په اندازه باندې چې ته څه وړی شي خپل مال هغه وړی شي. نو د ځمکې او کورونه د خوی خرڅ کړو، خو په دې کې دننه چې څه سامان و هغه دروازې او دننه چې نور څه سامانو د وړو هغه ټولې بار کړو دې بخیلانو، او دا اجازت وله رسول صلی الله علیه وسلم ورکړه. بیا دوی لاړو چېرته؟ خیبر علاقې ته. کله چې خیبر فتح شو هلته الله ذلیله کړو، نو د عمر بن خطاب رضی الله عنه په دور خلافت کې هغه دوی له دغه ځای نه وځغلول. نو دوی لاړو شام ته، هلته به اوسېدو. وسم د یهودو په زړه کې هغه موږ ته پرته ده چې دوی موږ د مدینې نه
زغلولی او د خیبر نه بیا وز غلولو نو کله چې د يهود تاریخ روالي د مدینی نو خپل ذلت او تباغي کې ملاوی او کله چې دوی تاریخ روالي د خیبر نو هلته تا د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته مخیتش نو دوی وب مدینه کې مدینې نه لاړو چرته خیبر ته د خیبر نه شام ته دا هغه ذلت او جلا په دوی باندې راوست نو په دې روانه ایتونو کې الله دغه واقعیت ته اشاره کوي هو الذي أخرج الذين كفروا خاص الله غزاتي چي وستلي ديا كسان چي كافران دي من أهل الكتاب ده أهل كتابنا من ديارهم دكورنا داوينا لأول الحشر باول راغون دولو سرا داولنی حشر دے دویم حشری بچر تشوی دے شام تشوی دویم شام تشوی دا خیبر تشو کن دویم شام تشو درین ببی اللہ تاو دریج اقامت کی دے ما ظننتم ان یخرجو گمان نکو تاسو چی وبوزی دوی وظنو انہم مانعتوم او گمان که وغوی چی یقیناً من کون کی دی دوی لرا حصونهم من اللہ قلاغانی دا دوی دا اللہ دا عذاب ناز غٹ غٹ قلاغانی اغوی جوڑ کلی دا دی دا پارا چی منگ دی عذاب نا دی عذاب نا او جنگ جگڑو نا دی نا پا آمان کیو اللہ غا نعمت رای دی پا کمی چی پا مومنانو باندے کرے چی یو خستاسو پا گمان کی نو چی دوی بردی زی نو سی او دویم دویم زن دومر مضبوط کرده و دا قلاغانی جوڑ کرده فآتاهم اللہ من حیث لم يحتسبو نراغ دوی تا اللہ دا غزین چی گمان کو دوی دوی پا یو رکم دا خبر نات لچی دیسی بوش وقذف فی قلوبهم الرعب او غزار اکڑا پزرنو دا دوی کی یرا نام دا اللہ رحم و کرم تا اصل چر دوی پزرنو کی کما یرا دا دا مومنانو نا دا چا چولی دا دوت اللہ را چولی یخریبون بیوتهم بی ایدیم وران والدوی کورونا اخپل بخپلو لاسنو وعید المؤمنین او پلا سنو دا مؤمنانو فاعتبرو یا اولی الابصار نو عبرت واخلی اے اقل نوالو عبرت واخلی چا اللہ عذاب راولنی اسرے لگیشی بخبر اللہ سپل کورو رانے دوی لگیو کنو کورو نی را غزول ویچی یهود خداو چی بخیل قومو نو دا سوچیم کنو چی بل سکتی فائدہ و نخل خیر دی دا کور دی پا چت کی نو راو دیولی یو ختم دیشی خوچی بل سو کولم رانش اللہ او گو رکنوی دا اللہ عذاب سنگی پا خپل لگیا دی خپل کور رانی و ایدی المؤمنین او دا مؤمنانو پلا سن ولولا ان کتب اللہ علیم الجلال او کچر تنویلی کل اللہ پا دوی باندی شلل دوتن لعذبهم في الدنيا نخام خازاب بيور كروي دويتا بدنيا كي بل سعزاب بيور كروي خور كو بيور لازم ولهم في الآخرة عذاب النار او دا دويتا پارا آخرت كي عذاب دور دي وجه سدا ذلك دا بدي وجه بأنهم شاقوا الله ورسوله چی دوی مخالفت کرو دا اللہ و دا رسول داغا ومن يشاق اللہ او سوک چی مخالفت کئی دا اللہ فإن اللہ شدید العقاب نیقیننا اللہ سخت عذاب والده رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی کلب بنو نظیر دلی محاصرہ کرو
داغوی په زړونو کې روح بچولو دپاره داغوی د ذلیله کولو دپاره صحابه کرامو ته حکم وکړو چې د دوی د کجورو دا ونې څه کوي دا پرې کوي او ځینو ته اور واچو. یهودو اعتراض وکړو چې تاسو خو وایئ چې موږ په ځمکه کې فساد نه خوروو او موږ دا منوالی او موږ دا کوو موږ دا کوو، نن تاسو لګیا وئ ونو ته مو اور واچو ونې م پرې کړې. الله دا آیت نازل کړو، ما قطعتم من لینا، اغه چې پریکړی تاسو ونې د کجورو، او ترکتموها، یا پریښودی تاسو هغه قائمه علی اصولها، ولاړې په خپلو ویښونو باندې، فبإذن الله، نو دا به حکم د الله سره، الله حكم كلام ديما. وليخزي الفاسقين، او دي دبارا چي وشرم يوزلي لك دغنا فرمانا. وما أفاء الله على رسوله منهم، او اغمالنا چرا وپسکلی دي الله بخبل پیغمبر باندي داوينا. دلته مسئله به دا جوړه شوه، بنو نذیر نه خو مالونه واغستې شو، او دا به څنګه تقسیمو؟ نو بعضو دا وایي چې دا به داسې تقسیمو لکه څنګه چې مال غنیمت تقسیمیږي. الله دا آیتونه نازل کړو چې نه نه، دا مال به د مال غنیمت په شان نه تقسیمیږي. دې ته غنیمت نه وایي، دې ته څه وایي؟ دې ته فی وایي، دې ته مال فی وایي. او دا هغه مال دی چې بغیر د جنگ نه ملاو شي، نو د دې اختیار پیغمبر ته دی. کسان و تلوخو چی دیده کسان لبا ورکی سوک بے ورکی پیغمبر بے ورکی دیکی تانیشی چی مالدار با مالی خمال غنیمت چی دی که مالدار دیو که غریب دستایی سرش تا جیهاد للاڑی و خکر و پتی لک پتی او مال غنیمت ملاو شستا برخ با بکی که نبای ای با بکی خو با مال فی که تا مالدار ہے برخ دی بکیشتی نا برخ دی بکی نشتی. الله یا غمالونه چې راو پس کړی الله خپل پیغمبر ته دی يهوديانو نه، فما اوجفتم علی من خیل ولا ركاب، نو ندی زغلولی تاسو باغی باندې ساسونه و نوخان. څنګه د مال غنیمت په شان تقسیم وایي که تاسو جنگ نه کړی، نه ماسونه زغلولی، نه مخان زغلولی، څنګه نږدې ځی ته ورغلی؟ ولكن الله يسلط رسله، مگر الله مقرر پیغمبر خپل، على من يشاء، باغ چا باندې چې وی غواړي، والله على كل شيء قدير، او الله په هر شي باندې قادر دی. ما أفاء الله على رسوله، هغه مال چې واپس کړی دی الله خپل پیغمبر ته، من اهل القرى، د کلیوالو نه. څوک دي کلیواله؟ ها، دغه یهودیان دي، بنو نظیر. فلله وللرسول، نو خاص د الله دپاره دی او د پیغمبر دپاره دی، ولذي القربى، او د خپلوانو دپاره ده، واليتامى والمساكين، او يتيمانان او مسكنانو دپاره، وابن السبيل، او مسافر لرا. خپلوان د چا دي دلته؟ د پیغمبر خپلوان، یتیمانان، مسکینان، مسافر. بس اول اللہ دا بیان کو دیسی کئی لا یکون دولا، دا دید پارا چی نشی اوڑی دن کے را اوڑی دن کے، بین الاغنیائی منکم، پمیز دا مالدارانو کیستا سنا. جاہلیت پا زمانے کی بدا چل کے دو غنیمت مال با اچھا پا منز کی چلے دو، مالدار په منځ کې به وړېدو وړېدو غریبانو ایسه وبکې نه. الله وایي دا تقسیم مېره ته بیان کو چې دا مال د مالدارو په منځ کې اوړي راوړي نه، چې غریبانو ته ورسي. وما آتاکم الرسول فخذوه، او هغه څه چې درکړي دي تاسو ته پیغمبر، نو وایې اخلئ،
وما نهاكم عنه فانتهوا او غسج من كري ديتا سداغين نو من شيء پیغمبر پتا بيداري باندې ازي پزي تفصيل من کړه واتقوا الله ويري قيد لنا ان الله شديد العقاب يقينا الله سخت عذاب وركون كده یو بل قسم هم الله ذکر کوي چې دوی تم په مالفی کې سملاوي دي شي للفقراء المهاجرين دا مالنا د پاره د فقیرانو مهاجرین دي الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم هغه کسان چې وشته شوي دي د خپلو کورونو او مالونو نه نسوکتی مکی والے ابو ہجرت کړه خپل کور نه خپل مال نه وشته شی الله دوی ته کوم برخه ملاوی دی شی وشته شی ولدی ولی وتی دی یبتغون فضلا من الله ورضوانا لټی دوی فضل د الله او رضا داغا وینصرون الله او مرسته کی د الله د دین ورسوله او د پیغمبر دا اولئک هم الصادقون دا کسان هم دوی رشتینی دی یو بل قسم دی چې هغوی ته برخه ملاویږي والذین تبوأوا الدار والایمان من قبلهم او کسان چې تیار کړی دی کور او حاصل کړی دی ایمان مخکې د دوی نه تیار کړی دی کور څوک دی دا انصار دی دوی نه مخکې وو یحبون من هاجر الیهم مینه کوي دوی د هغه چا سره چې هجرت کوي دوی ته دا د انصارو صفت دا ده انصار صفت ته چې الله به وي کې پیدا کړي الله وي دوی محبت کې دا غچا سره چې څوک هجرت وکړي دوی طرف ته او هغه کزاغه سیرت لاړه منو دا صورت برانم پرې درس کې ختم نشي ناشنا سیرت او ناشنا واقعات قرباني د خپل ورولۍ لپاره کوم ورولۍ چې قائم کړه رسول سم د مهاجرینو او د انصارو په منځ کې څنګه زه ولا ورکو او دم دا طریقه مونږ ته اسلام خولې ده بیا دغې نه بعد دا طریقه مونږ ته زمونږ پښتو معاشري خولې ده چې یو سړی ستا علاقې ته راشي او هغه نوی د دې کرام د دې عزت د دې احترام کول دا واجب دي بیا چې دا سړی د دین د لاسه راشي یعنی مکې والا څه د لاسه راغلي د دین د لاسه د هغوی حق خو بیا ډېر زیات یحبون من هاجر الیه په دې ځکه زه نصیحت کوم ټول خپلو وروڼو ته چې دا زموږ د ملک ته د افغانستان نه کسان راغلي دي یا د انډیا نه یا د بنګلادیش نه ټول یادیږي په مهاجرینو باندې نو د دوی په مخ کې ښه اخلاق د دوی عزت او احترام کول د دې سره زمنګ شان زمنګ عزت هغه خډيري دا صفت په ځان کې پیدا کې کوم صفت چې دا و په انصارو کې يحبون من هاجر الیه او محبت کې دا چې سره چې دوی طرف ته هجرت وکي نو چې سره د خپل ملک ناراضي زمنګ ملک ته نو اسلام موږ ته دوی ته بد قدر او احترام کې به زمنګ پښتو موږ ته دا وای بلکې زمنګ مشران موږ له دغه تربیت را کړې چې کله ستاله عقیده سره یو الحمدلله موږ کریم دغه شان ده او د زمونږ اسلام خولي به مشرانو تربيت کړو کړم د غباز کې سندې چې خوې چې څوک خواله راشي نو تندې ترو کې او باغ بس کنزلي باغ بس بدر دي د مسلمان د اخلاقو خلاف خبرې دي والذین تبووا الدار والایمان من قبلهم يحبون من هاجر الیه دویم صفت چې په کې دا ډېر اوچت انسانانو ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا أو نمو مدوي فاخبلوا سنوك تنجد غينا
چی اغا مهاجرینو تا ورکلیشی که مهاجرینو لسوک سا ورکی نو دوی بخبکی نه دوی بنا خبکی دیر اوچیت انسانانو دا صفات کرا پزن کرا وستا دیر غلط صبر غواړي او ډیر غټ ایمان غواړي چې بسړي کې د صفات راځي چې سیده ته خو بده ته خوشاله شي خو چې دته سم ملاویږي په هغې ته خوشحالېږي د ډېر اوچت صفت او دا په انصارو کې و بل دا چې انصارو کې دا و چې پخپله به وږی و پخپله به یې ګزاره وکړه او بل مسلمان به یې په ځان باندې هغه به یې غوره کړو خو دا خو ډېر ګران کار دی دا ډېر ګران کار دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خدا خبر کردی دا چی مؤمن دادی چی خپل ځان دا پارا با اغس خوخی چی دی برور دا پارا خوخی او دی برور دا پارا با اغس خوخی چی دا ځان دا پارا خوخی زم دی درجی دا رسیده گران دی پا تیلا دا چی پا خپل تکلیب تیر که او بل پا ځان باندی غورا که او به انتها و چه تا درجه دا دا پا دوی کیوا او یو پیر پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کور تروان کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو ملم دوس و کریم انسان نو ملم جان سر روان کو کور تا جی کور تا ورسی دن معلومات اولا ہوتی یا رسول اللہ سوی نشت دا خوراک خسنی شیطا ملم را وستو پا طول کوٹو کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خوراک سنو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بارت رو تو زمان دا ملم دے کسو کی بوزی دیش پیلہ یو انساری پاس ہوئی یا رسول اللہ زبہ بوزم اور دم معلومات نہیں دیکھڑی خواہ چھے ثواب گٹی کنا او دا شرف حاصل ہو وارن آگا دا معلومات بگینہ کئی میل میزن سر روان کو ورہ گئی چسن کور تورنو تو خزی تیوی وی دا پیغمبر صلی اللہ میل مر آگا دا پیغمبر میل مر دے گو رہے سچی کور کی روائل او تھی کور کی سری جی روائل دا غلق خوراک تیرے وڑو دا پارا میرا غستے وڑا جاڑی چی دوی اوخری دا غلق وڑا پی غلق کومی چی دوی غلق یوتای چی سی کور کی روالا سری کور کی نو بس وی با دیسی اوکا چی دا وڑا او دکا پس طریقہ بندو دا خوراک رو بسا او ڈیوکی با گوتوی آغا با ملکی نو زبا سر راسی باسی با سر دا گوتی لقوم را لقوم چی تسر خوراک کومنو چی دی اوخری چی دی مورش آغشان چلی اوکو او آغا خم مورش سار لچی کل ورغی نا رسول سم آوازو که چی شو آغا ملمه چی بوله و زمانگا غریب دزلنه و اللہ خبر آغوی زا پیغمبر بوسوی چی دا اکرام خلق دیسی که چی تار دیزی نا ملمه روان کو پا کور که سنو تا تا پوس نکو مخ که تا میلم روان کو پا دی حال باندی دیر یری سر یا رسول اللہ زیم اللہ وی پرون ستا وستا دا خزی آکار تا چھوکی توی اللہ وی خاندل او اللہ ایتون نازل کرو ویؤثرون علی انفسیم او غرکی دوی بخبل زانون باندی نور خلق ولو كان بهم خصاصة اگر كيب دوی باندی الوگا دوی بخبر الوگا تیرکی اللہ وی نور بزن باندی ورکی اللہ دا صفت ببنکی پیداکی ومن یوق شح نفسی او اغسوک چی وسط لیشو دا بخل دا خبر نفسنا فولائی کوم المفلحون نو درک سانم دوی کامیاب دی بخل چی پسڑی کی رائشی نو دے زکاة ام نور کئی دے صدقی ام نور کئی دے پردی مالو نمخری نو زکاة اللہ چی سوک دے بخل نبت شو دے کامیاب شو خد بل یو قسم دے چی دے دویم پا مال فیقی سشتی والذین جاؤو من بعدیم آوائی کسان چرا غلی دی ورستو دا دوینا یقولون ویغوی ربنا اغفر لنا اے ربا زمنگا بخانو کمنگتا ولی اخواننا او زمنگا رنوتا الَّذین سبقونا بالایمان
هغه کسان چې مخکې شوي دي زمونږ نه ایمان ته. دا د مؤمن شان دی، دعا د ټولو دپاره چې الله څوک چې زمونږ نه ایمان ته مخکې شوي دي تسکه ته وبخ او بدی توکیری. ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا، او مگر زو بزرونو زمن کی کینا دا کسانو سر چی مانی را وڑے دے. یا اللہ وی زمن زرون پاک ساتا چاہتا مومنانو تا. ربنا انك رؤوف رحيم، اے ربا زمنگا یقینا انت شفقت کون کے مہربان. د دینه ثابت شو چې شیعگان او روافیز ته په مالفی کې ایسه ملوی وې ملوی زګی جرو خدای دعا نه غواړي. اغو خدای نه وی چې الذين سبقونا بالایمان، بلکه هغه خو دا وی چې هغه مرتد شوی دی ولیاذ بالله. صحابه کرام یادې ناغوی ته په مالفی کې څه څنګه ملاوشي. ألم تر إلى الذين نافقوا، آية نقول يا كسان تاج منافقتك لدي دوی دا قصة بكور دا دير ناشنا يهودو وستيشو دا مدينينا وشل لا شكر دوی خوب بكيم سرولا دا كده هسي خوني شباتي كده مدينة كدري قسم خلق يهود منافقان مسلمانان وست يهودو واقع واضح شو چاقوی دا چلو دوی سی چل کرے اللہ غم بینی. آیت نگوریا کسانو تا چی منافقتی کرے دے، یقولو نوی اغوی لی اخوانی مخبلو رونو تا. اللہ دی تعبیر تو روی چاہتا ہوئی مخبلو رونو رون سوکتی الذین کفرو، حق چی کافران دی من اہل الكتاب دا اہل کتابنا. سوق دي دان بنو نظير بنو قريزة ولا باتي لقصة داوي بنو قريزة باتي شو بمدينة كي كان ناو واقع اخو با كم زي كي ختم شوي دا اخو خندق نورست دا دلتا وست دا دوهم قسم يهود دي بنو نظير او ترتيب سرايات كي كم نوم چو بكي گران دي دا طول ناول ختم شوي بنو قينقاع اگران در طول ناول ختم شه و دی بسی دون بر چی گران در بنو نظیر دی بنو قریزه طولو تا یاد در سان در قاف بگر بنو قریزه در دریم دی دی با آخره که شلاله شی خب یا اولانی شلال وجه سده زنانه تنگ کرده و در دویمو پیغمبر در مرگی را دی کرده دریم در احزاب و سرمال گری شی خدوی وی بنو نظير تا لئن اخرجتم لنخرجن معكم، كچرت تاسو وشتشو هيد مدينينا نخام خام بموزو تاسو سرا. رابل الاغوي سر بكينا ستو مجلس كان الله خبر ده كان دخوي مؤمنان منغنيني وی گورا اغو بطیر حالات دیز خکاری چا منگا اوباسی وی کتا سویستا منگا مزو من بیا سکو مخو مدینه کتا استا ناسی اغو تیلو خانو مسلمانو تا بس سوائی اغو بتا استا داوی داوی نسبه وی ولا نطيع فيكم احدا ابدا، او نمن استاسو ببارکی ده هیچا خبر اسکلا. کب تیس ده هیچا نمنو منگا اغو تيك جنگوشي وإن قتلتم او كچرت جنگوشو تاسو سرا لننصرنكم خام خام رست بكوستاسو. ده منافقان من شد دبل رولي هدلت بدو يلت بسوي مؤمنان ده داوي په مدینه کې د اوسېدو لایق دي چې زموږ پیغمبر باندې حمله وکړه در اوسی دو لایق دی دلتا حتی تو بکار کهو خو اصل مرگری دا چاو اصل دا یهود خو منافق منافق دی دا اصل ملگر و مرسته و نکڑا اللہ سوی دا
داخل دي خبري رب العالمين سوي والله يشهد إنهم لكاذبون أولا قويك يقينا خام خادوي دروغ جندي دل الله خبر هذا لئن أخرجوا لا يخرجون معهم كشرت ويستيش وغين نوزدا منافقان داغوي سرا ولئن قوتلوا لا ينصرونهم او كشرت جنگو شود دوي سرا نمرستنك ياغوي دوي ولئن نصروهم او كشرت مرستو كي دوي داغوي سرا ليولن الادبار نخام خار علي بشاقاني ناوي سر بيوزي تختي ثم لا ينصرون بياب مرستنا كي لدوي سرا سبحان الله يهودياني را قرم كلو تاسو تاسو باشي نزيس تاسو لي من تاسو سريو بيجي كلا مؤمنانو داغوي كورونو رانا ول اوونو تي وورا چوونو رانا ول دوي بكيم ليگي او اغا يهودينو تي لگو تاسو زاني بلکل ننگره کرن منافق سره با دي بمنس کی بريدي تاسو خوويني چه مقبت تاسو سره مرستكو بلکل سمم بکمون عميو رانده دي و کانه دي و چاڑاگان دي نه ساوري دلي و نه نسه وي او نسلي دلي الٹا داغو سره با دم سرطکه و کشه و بلچه دا با دوی مراقسته و کاره که واغوه کورونه و رانوال خد داغه دی چه خب دی سینه دی ویلی چی منگ بتاو سر وزو لنخرجن لام ده تاکید ده پار بیا نون لنخرجن خامخا یقینا منگ ده سر وزو لننصرنکم لالتا بیاغ تاکیدونه کلی اللہوی دغ حالات تسول لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله خام خاتاسو سخت يري علي بسنود دويكي دلانا منافقان دلانا تمرا نيري سمي تانيري مسلمان أنه دقشان يهود يهود دلانا دمر نيري سورة جنة مؤمنان نيري اللو يدوي زمان دمر نيري سورة تاسو نيري اللي بيجني حقيقته ذلك بأنهم قوم لا يفقهون دا فدي وجه جدوي دي سي قوم دي جنة بويه لا يقاتلونكم جميعا جنگ نشي كولا يدوي تاسو سرف يوزي إلا في قرى محصنة مگر بمضبوطو كيلوكي أو من وراء جدر يا شاتا ديوالوننا كجن كينو الله بكولاو ميدان دسر جنگ نشي كولا يا بمضبوطو قلاغانو كي پتشي بتاسو معملي كي أو يا بأخوة دسنا أخوة ديوالنا بأسهم بينهم شديد جند دوئي بميز خبل كي امسخ دي خبلو كي مران دي خو مؤمنانو تسدي مؤمنانو تيهودي دا مؤمنان دي چي بخبلو كي خطي يو بلي ختم کرو دشمن دا خوش علاولو دا پار وغوي سرد اختلافاتو طول يو شوي دي جادا مسلمانانو تي تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى قمان بكيت بدوي باندي متفق دي او زرون ددوي دي وبلنا جدادي الله يبخبل بكيم اتفاق نشت ذلك بأنهم قوم لا يعقلون دا بدي وجا چدوي قوم دي عقلنا لريم كمثل الذين من قبلهم لدوي حال فشان ده حال ده كسانو ده چه مخي ده دوينو قريبا بنيج ده زمانكي ذاقوا وبال أمرهم
وسکل آغوی سزا دخپل کار حال د دوی د چا حال د دوی یعنی د بنو نذیر د چا په شان دی بنو قینقاع په شان دی کیدیش او بعض مفسرین وایي چې دې کې اشاره بنو قریظه ته ده یهود بنو قریظه چې د دوی سره به هم داسې کار کیږي نږدې وخت کې چا سره شوی دی د بنو نذیر سره شوی دی ولهم عذاب أليم ودوي دبار عذاب دردناك دي كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فشان ده حال ده شيطان دي ده چه حال ده دي منافقان إذ قال للإنسان اكفر كليت وإنسان ده كفرك إنسان ده قرم كبسة باندي فكفر باندي فلما كفرنا أركلجي كفريوكو قال دوردوي إني بريء منك يقينا زابزار يمستانا إني أخاف الله رب العالمين يقينا زيريكم دلانا جرب دا مخلوقات دي عين مقابا نسكو بريخو او دغه قصه شیطان د چا سره کړې وه بدر کې د مشرکانو سره وایي زه تاسو سره یم او زه به لښکر او اعلان به وکړو په منځ کې چې لږ وخت به وشو درې زره نورې را روانې دي وایي لښکرې مشرکان به دې سره خره ګرم شو مؤمنان غریبانه به سوچ کوي درې زره نورې راځي الله به آیت نازل کوي درې زره ملایک زم درلیږم صبر بیا به کې داسې اوازه وچلوله وایي پنځه زره را روان دي اللام هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة زمان در ولي جمع الله را لي قال هنا الله دا بدا وجدو يسي وازك الله خبر ده الله بيا را ولي قال سو زري را ولي قال او چه دي شيطان ولي دين اخو ملائك خو نخ كاري دو دي مشرکانو تا خو ده تخو كاري دو كان چه دو ولي دو دا ميدان نمان دكر اخو دا ديري چه والي وي تا خوی چیز قومون را جمع کوم و تا دا کوم و تا دا اینی ارا ما لا ترون زوی آغا سینم چی تا سوی نیلی تا اوستا غا حالات نخ کری ملائک لی گیری دا مشرکانو سرطونه وال وزو تا سو ما توی تا چرته چی دا دیری یری نه اینی اخاف الله گیری نه خلی دم و توی زیری کم دا چانه یریګم وی دل عین موقب اندې پر خود دا شیطان دغه چل کای په صورت ابراهیم کې وقال الشیطان لما قضی الامر او کله چې جهنم یې جهنم ته لړشي نو شیطان خو سره ملته دی کنه په جهنم کې وته دا بابا وی دا بابا دی جهنم یانو ان الله وعدکم وعد الحق الله دې سره ګره وعده کړی و خپه حق دې سره کړی و ووعدتکم فاخلفتکم ما چې سره کوم لوزونه کړو خو ما درو ویل ما ملامت کوي ځان ملامت کوي ما څه په زور نه راخکو دی الله پیغمبرانو مرا لګلو کتابونه تاسو نه مانه د دینه مخکې ته اوس زړه د کومې نه ویم چې د شیطان دا اعلان الله دې نه کوي الله دې نه کوي چې مونږه و اورو ولې هغه نه مخکې چې قیامت پر ورځ دا وي چې ما چې سوي دروغ مې ویل الله چې سوي هغه حق وي نو وسومنه چې الله چې سوي هغه حق وي او دی شیطان پا جال کرانی شی گوره دی با دی پا آغازی کی پریدی بیا فکان عاقبتهما نشو انجام ددوانو انهما فی النار خالدین فیا چی دوان با پور کی امیش بی و ذالک جزاء الظالمین او دا سزاد دا ظالمانو يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ايمان والو ويريقي دلانا وش دي ركوكي الله مؤمنان يري شبزان كي تقوى بيدا كي منافقان بشان نشي وري
ناولني خبر ويري كده اللانة. ولتنظر نفس ما قدمت لغد او ودي قوري هر نفس تسيلي قليدي مخكي ده سبا ده بارا ودي قوري هر نفس چی پہ اکاؤنٹ کی سے جمع کری آگے اکاؤنٹ چی کولا ہوئی بکلا قیامت پورس کورا قیامت نجدی دا اللہ دمرا نجدی کلے سبای ہوتا ہوئے لے سبا دا پارے سلی گلی دی ہوئے مضبوط ایمان چیلے سلی یو چی اللہ تا بہو درے گا ایمان خور طور دا خور سوچ دی طرف تا نہیں اور اللہ با زمان تا پوس کئی او دا دی ہر سبرانا معلومات کی چی ما سکڑی سنری کڑی بیا بزر سکوم پا قبر کی او دا قبر نخصوک واپس رات لینے چی چی منگ تاو یا کمو نا چی تا پوس کڑے پر امی دیو بودا بیان ہو رہی دو پاکستان کی کو کمزی کی کو چارا ترہ لے گلو پا واتس اپ پانے کی دیتا سوری دلی دا زنانو دا میراس خبر چی بیان سرسو علاقی دے دیر خوگی خبری کیا اللہ وی صورت النساء لگو لے دے میراس پا مسئلہ بات دے او دے خورت او دے لورت او دے تا برخ ملاوی اور کئی کوئی وکو نا تو غلی شوی دا سو توقی خوی دا نونی ہوئی غلی شوی بیائی دے مزائل و خبر شروع کرد چی دے انگریزان اسر مزائلی دیو آگر سے نبونم یاد اول تاریخ ہوتا میاد اسر دے تکڑے بودا ہو چھے پلانی تاریخ بانے پلانی ملک والا پلانی زی بانے مزائل را چولو ہوئی دم رو دم رو بگی پکوڑا کڑی ہوئی او پلانی دم رو پلانی دم رو دے قبر کی چی دوئی کی دی کنا او تا پسی راشی او تا پوست نو کی چی ولی دی نور کولا ایسا بی بیا بس سوے دیر ہوئی آلتا ارمانو نا کڑی دو خوئی راک کارا کی دے نشی او چی منگتا ہوئی داگر دا خبری سے دیر سخ متاثر کرنے دی سپین گیری سادہ خبری کوری نو دے ہوئی وی دیر بکر مانو لکے خوص سر نیش رو چھتا ہو لگی نمانگتا بے ویلے ویچی سحالات تیلتا والتنظر نفس ما قدمت لغد ودی گوری ہر نفسی سبا دا پر سلی گلی اکم چی تلی دی قبرونو تا ناغوی سرم دق سوچتے چی دی سبا دا پر من دیر سرا لے گلے وی اکم چی اللہ ورطا یاد کردو پا قرآن کی نو دزان سر حساب کتابو کی کینی اللہ بندگانو چکل تلائی کی سملے کٹ کی سملے یو پاو سات پا کزان لسو چکا چی تا چی دا سکڑی دی پا دیب اللہ تا او بخی بلکہ زیتا ستای طریقہ خیام روزانا چی او دکی گئی روزانا نو دا سوچ کہو چی نن تا دا اسلام و دا مسلمانوں دا پارا سکڑی سو کرو تا دا روجی تیرے دو علا پا دی روجی کی تا دا اسلام دا پارا سخ خدمت کرے دا مسلمانوں دا پارا دا سکڑی دی ستا بینک آخرت آگا بینک پا آگا اکاؤنٹ کی دی سمر پیسی ڈیری کڑی دی آگا سو تا رسید رہے کہنا دنیا دی اکاؤنٹ ہو دا سر غم دے چھو اس پاکی شپیتزر روپی دی اس پاکی یو لاکھ روپی دی نا دا آخرت آگا کی دی سو ڈیری کڑی دی اصل اکاؤنٹ خواہ گا دے کہنا آگی کی دی سو جمع کڑی دی او سبحان اللہ او کدگا اکاؤنٹ کی زیادہ دا پرید او کم کڑے دی نبیا آگا خو پریدا چی تاپا کی نوری خو دی دی بلکہ اغشت سی دی اکمی شیوی دی دا سلیب اللہ لسے جواب ورک واتقو اللہ ویری گید اللہ نا دو پیری ہوئی خوا یا ایو الذین آمنوا اتقو اللہ بیا پا آخر کی بیوی واتقو اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون او یقیننا اللہ خبردار دے باغ عملونو چی تاسوی کوئی وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهِ او مکی گئی بشان دا کسانو چی حیرکو اللہ اللہ حیر نکی ہوئی مکی گئی بشان دا کسانو چی حیرکو اللہ حیرکو دا اللہ دن حیرکو پیغمبر حیرکو حدیثونا سزائی سوا فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ اللَّهَ تِهِرْ كَرَلْزَانُنَا دَاغُوِي سرہوی چی کل حدیثی ویلوی چی اللَّهَ هِرْ كَرَلْ سید نور آیتونو کشتیم دیسی حدیث سمت لبشی سرین اخبر زانیری حدیثی
یو سړی دی په دنیا کې مست لګیا دی سهار او ماښام دنیا او دنیا خپل ځان ته یېر دی چې دی به جنت ته ځي که دی به جهنم ته ځي دې ته وایي ځان یېرول. الله وایي ما پې دا سزا راواست. د دې نه بله غټه سزا شتي چې یو سړی د خپل ځان یېر شي لکه ځان خو یاد ساته که نه وایي ما خو جامې اغوستې مونږ د جامو خبره نه کوو مونږ د ډوډو او د کور خبره نه کوو مونږ خبره دا کوو چې تا چې ته سوچ کړی دی چې په آخرت کې به ستا دا کمزور بدن دی به جنت ته ځي که دی به جهنم ته ځي. فانساهم انفسهم اولئك هم الفاسقون دا کسان هم دوینا فرمان دی لا يستوي اصحاب النار ندي برابر ورولا واصحاب الجنه جنت والا اصحاب الجنه هم الفائزون جنتيان خووي كامياب دي. الله اللي بقي من شمارك سبحان الله دا روجم په ختمې دوره او دا قران په ختمې دوره او تذکرې د جهنميانو او جنتيانو شو دغه شان چې کله زمونږ جون ختميږي نو جنت او جهنم فیصله په هغه وخت کې کیږي او دا قران چې ختميږي په اخره کې او په اخرنی صورتونو کې به دغه د جنت او د جهنم د تذکره ډېره زیاته اشاره دی تر چې کله انسان جون هم ختميږي نو به دغه خبرې رواني بیا چې دی به چېرته شي او دا ګران میلمه د ده د هم اخري ورځې دي دو درې روجې دي. الله اکبر. نور سامان یې تړلی تلو والی بیا پته نه شي چې په کې یو که نه به یو. الله دې بیا زمونږ د ټولو مل شي که دغه اخرنۍ روجې وي دا کوم چې مونږ نیولي کیدی شي دغه اخرنۍ وي او دې پته مونږ ته بیا په قبر کې لګي چې کله رانه سا اخلي که نه او په قبر کې تپوسونه زمونږ نه کېږي نو بیا مونږ ته پته لګي چې هغه روجې چې مونږ تېره کړې وه هغه کومه وه هغه اخرنۍ وه. ما بولس دغه ملګری خبر وکړه هغه چې وفات شوی پای کې هغه یوې خبرې ته زما ډېر سوچ تلی په هغې باندې ما ډېر زیات سوچ کړی تاسو ته ما ویلو ما تاسو ته وی مای ملک الموت دومره د الله تابعدار دی چې دا اووه ورځې نه پرېږدي دې اختر ته ویلو که ما نه ویلو چې دا د اخرنۍ اختر دی پرېږدي نه. ملک الموت به جواب درکړي چې ته خو اخرنۍ اختر تیر کړی دی هغه غټ اختر هغه تیر شوی ادې د اخرنۍ اختر و دې غریب ته څه پته چې د اخرنۍ اختر دی هغه کس نور اختر یې لاشتي. نو چې ملک الموت موږ پسې راشي او موږ ورته وایو چې موږ پرېږدي یو روژه ونیسو بله او راته وایي چې روژې خو تا نیولې دي هغه اخرنۍ وي خو تا ته څه پته وه د هغې نه بد بیا ستا نصیب نه و. نو دا د انعاماتو د تقسیم به د قیامت په ورځ کېږي چاته انعامات او چاته عذابونه الله دې مونږ ساتي. همدغه شان چې دا روژه ماتی کله کې کنه روژه ماتی نو هم د الله له طرف نه اعلان کی الله ملائکو ته وایي ملائکو وی الله لبیک او سعدیک مونږ حاضر یو. الله وایي دا لیست والی دا نومونه یې در جهنم نه آزاد کړي هر ورځ هر شپه لله عتقاء وذلك كل ليله او دا هر شپه هر شپه تا چې د سوچ کړی روژه ماتی په ټیم کې چې دغه لیست کې ستا نوم شتي او که نه هسې نشم روژه نه شپږشتمه ده که نه د اور نه پکې څوک ازاد شوی سوچ خبره ده چې موږ پکې ازاد شوي یو که نه به یو ته په خپل هم ځان له جواب ورکولی شي خپل عمل خو به ته معلوم وي که نه معلوم دی ته که نه موږ که وګورو فیصله وکړو په ظاهر به وکړو تا ته خپل باطن هم معلوم دی ظاهر د ته معلوم دی باطن د ته معلوم دی چې سوچ وکړي ته به ازاد شوی نو بیا موقع هغه درې ورځې تا ته پاتې دی
یقینی او کیدیشی سرور شکی یقینی دری ورزی دی پا دی دری ورزی که پا اللہ با نظام بخلشنو کوششو کئی دری ورزی دی ور دری او کیدیشی دستا دا جون آخرنی دری ورزی کیدیشی دا دری ورزی استا دا جون آخرنی روجی او کیدیشی دستا دا دی درسو مخرنی ورزی او کی دیشی بے دیشی تفسیر تاو دیشی درستم کینے نی ہر سن خون واخلی مزتی واخلی دری عباداتو نا بے نرہ جی دا موقعیس پتن لکی دری سوش پی تو رزو گرانٹی بمارا سوکرا کی تاو سکیم سوکرا کولیش دری سوش پی تو رزو گرانٹی بمارا سوکرا کی سوکی نرہ کی دا دری سوش پی تا سیکنڈو گرانٹی بسوکرا کی را کئی سوک نرہ کی نا دا دری سو شپیتو ورزو گرنٹی و مالا سوک راکی چیزا با دری سو شپیتو ورزو بعد بیامی اما زن پا اللہ منی ازاد کئی دا سن دا وورن خصوصا دا دو شپی چی کمی پاتی دی یو اشتما بلا یو کم درشم یو اشتما دیر اشتما و پینز اشتما او خودی غرد دا قسمت خواندانو چی باغی که عبادتو نکری او باغی که شرک شوی خو من خبر دا ادیر روانو دو که لیلت القدر شپا خیرون من الف شهر تقریبا سلورتی اکال عبادت چوکی سلورتی اکال عبادت جمهور العلماء دا قول لے چی دا پا دی تاق شپوکی دا و گرزی را گرزی خو پا دی تاقو کی بیا پا کمو کی دا بعض علماء سلح ترجیح ورکی بعض سلح غالبا جمهور العلماء دا وی دا پا دی ویشتما کی دا عبی بن کعب رضی اللہ عنہ قسم بے خلوی زمان دی پا لابانی قسمی چی لیلت القدر شپا دا قویشتما دا عبداللہ بن عباس بوی ویشتما دا چاو تیوی اے در رسول سم در ترزوی اتے دیر پا یقین سر ویدہ تسنگوی وی منتے علامی معلومی دیری خبری اگر اکڑی بے دووی وی چطہ سوچتی کڑے جی تواف وچا کردے صفا مروہ وچا کردے جمرات چی ولی وہ کانی بے ولی در طول خبری ہوتا جی کہ دا وہ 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 نو خدا ویشتما دا کردے در غشپا نن چیزا نور دوبشی مدقا مبارک اشپا دا او بار باری دا تویما او بار باری دم چی کیدیشی دستا دا جون آخر نیویشتا منشی گوره کدی کارونو تا بکی لگم نقصان ورسی دا اللہ بندگانو اس خبرن دریس او شپی تو رزو کتاسو یو رز دا ویشتمی دا پارا ہم دا شپی صرف شپا عبادت نکوی نو زتا استبه نور سووی ما دا شپا خالص دا اللہ دا بندگی دا پارا خاص کئی تاجود دعا گانی اذکار قرآن اما آغا شپا دا چی صحابہ کرام پی قسم خوری صحابہ کرام اگو پی قسم خوری چیم دی وشتما کی دیر برکتی دیر برکتی دی موسم نم دی سی معلومی دنن نو تاگا موسم سشو او دیسی کمزور ایشو بے اس منگ پا موبائل کیوں کہ تو موسم نو دشپی با دا موسم دیر گرمی با بلکل کمش دیرشتا برسی دیرشتا یعنی دیرشو تا با تقریباً رسی دا گرمی سمر برا کزی شپا با دا سی مزیدار شپای او دا علامات تی جی رسول سم جکر کردی با حدیث کی نو کوششو کئی دا اللہ بندگانو با دیشپا کی یو دا شپا پاتی دا او با بلا کم او دا یو کم دیر شما دا او بی ایس پتا نرکی نو دا جنت و دا جہنم تذکر رالا یو ما اسر دا خبر اکر دا نصیحت تا زمان تو دا پارا دا طولنا هم نصیحت دیسی نیچو گره دا روج ختم شو اللہ پا کی نیا بخلے گره پا اللہ با نیزانو بخی پا دیدره و رزو کی او پا دی مبارک و شپو کی تاجود تراوی قیام منزونا اذکار صدقہ ناشنا طریقہ لتا ہونا خیم وستی نکی یہ گنا پینزر علاورک سو
نن چې ګوره لازم ورکی یو غریب له کدادنه الله قبول کړو نو سلورتیا کاله دی پنځه پنځه له ورکړي سلورتیا کاله سلورتیا کاله روزانه ته پنځه له ورکړي غریب له چې موږ ته د پنځه له معمولی ښکاري خوري کنن پنځه ګوره کید لیلۃ القدر شپه او که قبول شو دنه سلورتیا کاله عبادت دو رکاته موږ دې پکې وکړو دو رکاته دا ځکه کمزور انسان یې دوه څلور اتیا کاله دې وکړو او بیا چې تراوی او تاجد او دعاګانې او جړاګانې او اذکار الله اکبر څلور اتیا کال الله ته پته ده انسانان کمزوري زموږ ټول عمر به څومره شپېتو او یو په منځ کې خو غالبا ختمیږي نن سبا خو دا ځوانان مري دسې ده که نه ده ځوانان باندې شروع شوی ده ځوانان مري دا راشه موقع ده سلورتیا کاله عبادت ته سلورتیا کالو ته رسي څه پته لګي اول دار او که ورسي نو څه ګرنټي راکوي چې ته به عبادت کوې ټول کلونه نو خو په اساني به تا ته میلاوي او دا جومات دا ستاسو دپاره په دې مبارکه شپه کې او په دې مبارکو شپو کې کولاوي تر اوله دلته راشي هغه تاجدو پورې پکې کینئ ذکر او اذکار منځونه دعاګانې بیا تاجد وکوي ویترو کې دعاګانې غوښتل کېږي مبارکه شپه ده څه په دریچا دعا قبوله شي نو چې دا شپه د نزایا دا د نزایا نه شي لو انزلنا هذا القرآن على جبل کچرت منگرا کوز کړی وې دا قرآن په یو غر باندې لرأيته خاشعا خامخا لدل بويتا جزي كونك متصدعا من خشية الله چودنك بو ديريد اللانا غربة چود لغا الله خو انسان ده چه پا غيسا سر ونكو وتلك الأمثال نضربها للناس أو دا مثال ندي بيانو من قد بارد خلقو لعلهم يتفكرون تياغوي سوچوكي الله خبال شان بياني غوغو تكيدي هو الله الذي لا إله إلا هو خاص الله غزات دے چی نشتی اقدار دا بندگی سیوا دا غنا غر صفت دا اللہ دا ہے چی دے عبادت حق دار عالم الغیب والشہاد پوہ دے پپٹوخ کار باندے هو الرحمن الرحیم اغبی حد میرا بان دے همیشه رحم کون که دی هو الله الذی لا اله الا هو خاص الله غزات دی چی نشتی اقدار د بندگی سوا دا غنا الملک باچا دے القدوس پاک دے السلام سلامتی آور کون کے دے المؤمن امن ور کون کے دے المهیمن ساتنا کون کے دے العزیز عزت مندے الجبار زور ور دے المتکبر لوی والدے سبحان اللہ پاک دی اللہ عما یشرکون دا غسنا چی ورسرا دوی شرکی هو اللہ خاص اللہ غزات الخالق پیدا کون کے دے الباری جدا کون کے داندا منو دے المصور شکل ور کون کے دے له الاسماء الحسنى خاص دا غلا د پارا خستا نمونا و صفتنا دی
الله سبحانه وتعالى په دې مبارک میاش کې او په دې مبارک وخت کې او د روجی په دې خله باندې د الله د نمونه وسیله کو چې الله ته مونږ وبخ الله دې په دې مبارک میاش کې او په دې مبارک ورځ کې او د روجی په دې خله او په دې مبارک جمعات کې الله دې مونږ د سوال کو چې الله مونږ د ور نه آزاد کړي الله سبحانه وتعالى زمونږ د روجی تراوی کوششونه مهنتونه الله دې ټول بخبل در کې قبول کړي او الله دې دیسې قسمه مجلسونه بیٹکونه او دیسې قسمه عبادتونه او موسمونه دی الله مونږ باندې بار بار راولي او الله سبحانه وتعالى دې پکې مونږ له دې عبادت توفیق راکړي يسبح له ما في السماوات والارض باكي ويد الله دبار غس چی باسمانونو کی اوز مککی دی وهو العزیز الحکیم او غزور ورده حکمت والده سورة الممتحنة دا مدنی سورت تی پا دیگه دیار لسایتون دورو کوگانی دی خط مقصد دا سورت چرا اللہ دا دشمنانو سر با دوستی نکوی کافرانو سر با دوستی نکی شان نزول اغدا دی حاطب ابن ابی بلتع رضی اللہ عنہ صحابیو دا ایتون دا اغاو بارکی نازل شیو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کلچ مشرکانو معایدہ ما تکڑا معایدہ کم زکی شیو سلح و دیبیہ کی آغا ہوئی سکڑا ما تکڑا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارادو کڑا پا مکہ باندی دا حملہ کولو دا سوالو کو یا اللہ مکی والو نظم خبر پٹ ساتا نو پا دی کی او زنان مدینی تراغلی و دی حاطب سی چلو کو رضی اللہ عنہ اغیل یو خط ورکو او دن نبی کی ورکل چی گوری پیغمبر پتا سو باندی حملہ کئی پیغمبر خدا نو وقت چاوی خبرش خود خبر کو ده خبر اول او مقصد دا نو مقصد داو چی ده خزا و بچی کم زی که اسیدو پا مکه که نوی کزد ده خد مشرکین و سرو کما ناغوی بزما ده بچو سرخه کی او الله اسم ده خپل پیغمبر مرسته کی که ده مکی مشرکین خبری گی او که نخبری گی کاری غلط تی خو پا دی سوچی نده کرده چی اسلام تا پی نقصان رسی زکی چی ده صحابی ده او کم صحابی ده بدر کی شریک شئے دا آغا صحابی دے چا اللہ دا بدر والا مبارک کیوئی لی وی بدر والا چی سم کئی ما بخلی دی نو پا آغا بدر والا کیو دا غیر حاطب ابن ابی بلتع رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم زبیر و علی و مقداد رضی اللہ عنہ مجمعین ویلے گل پا دی خزب اسی دا خزب روضت خاخ علاقیت رسید لی والتا دوی ونیوا وی دا خط راکا اغیوالا خط نورکو اغیوالا دمکیانی ورکڑی دمکیانو دا یرین اغیوالا خط روی سی چوی کتو بایی که خدا لکلی چی دا حاطب دا طرف نائی رالو پا رسول سم بچی یا رسول اللہ خط خوزمون ملگری لکلی عمر بن خطاب و دسی نور صحاب کرام و یا رسول اللہ اجازت راکی چی دی منافق دا سٹ والو ازوی رسول زمتی نغلیش منافق ندی منافق نه ده خب اهل بدر کی ده ده دینه ده فایدم رو ته چیره کفر پا فتوه کی تا دی که وی لگه گزاره که وی ده کر او ننین تکفیران با بگی صبر رو کی چه خاص خطی لیکل کافرانو تا صبر با بگی وشی نه نه او چی سوک بگی صبر که اغم کافر ده نن سبا خود ده کلی طریقه ده چی سوک نمانی اغم کافر وزو پیوزی دل دا کار طول ختم کو کسی دل ختم کو پلانے کافر چی سوکی نمانی اغم کافر او چی سوک پکی شک کئی اغم کافر نو چی دی اسلام نا پیوزی دا مسلمانان وزی نو چی کافران خوش آئلے شکا نا دکی جدیس کو پاسانا بانی دوی نیشی ہوتے کرتا کو مسلمانان دی بخپل دین سے دی مضبوط تی دوی دا وطو دا پار دا قسم فتوی شوروک اللہ نے یہ رب پکار دا من دارے کئی کسی کئی
خا رسول الله صلى الله عليه وسلم وينا أهل بدر كيري الله دا يتونا نازلكم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. من يسي دشمن زما ودشمن ستاسو أولياء دوستان تلقون إليهم بالمودة تغزرويت سوغويت دوستي وقد كفروا بما جاءكم من الحق أو حال داچي أغوي كفر كرده باغس چراغ لده تاسو تا دا حقنا دا كسان دوستي حق دار دي ندي حق دار علتون بياني الله چهول بوسر دوستي نكوي يو داري چه كفر كرده باغ حق بان دوهم يخرجون الرسول وإياكم أباسدوا پیغمبر وتاسو أن تؤمنوا بالله ربكم فدي وجا چتاسو إيمان لريب الله باندي چرب دي استاسو إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي كچرد تاسو راوتي دا پار دا جياد كولو بلا رزماكي وابتغاء مرضاتي او دا پار دا لطولو دا رزا زما كتاسو پر اشتيا جياد لراوتي وي او اللو زما رزا لطوي نو دا كافران وصر بدوستي اغبنا كوي تسرون إلي بالمودة پٹلی گئی تاسو دوی تا دوستی پٹی پٹی خبری ہو تو ہی لے گئی وانا علم بما اغفیتم وما علنتم او زخب ہوئی گم پاغس جتاسوی پٹوئی او اغا جتاسوی اخکارکوئی ومن يفعله منكم او چاچو كدا كارستاسنا فقد ضل سواء السبيل يقينا قمراشو دلارني غنا الله اذا دوي سرتا سنگ دوستي كوي ان يثقفوكم كشرتهم من دوي تاسو يكون لكم اعداء نكيجي دويستاسو دشمنا ويبسطو إليكم أيديهم أو روكدي دوي لا سنة ستا وألسنتهم أخبل جبي بسو ببدي سرا كوشيش كيجي تاسو تسا نقصان در ورسي بلا سنية بجبا وودو لو تكفرون او خوخي اغو يرمان چه تاسو كافران شئي دا كوشيش و مهنة طول دي دا پارا تاسو دا خبال دين پريري اس کسوك داووي چه ما خدا کار دا خزو دا بچو دا پارا کرده چه دا غوي سرا احسانوشي و غو دا سوك سولو اللاوي لا تنفعكم مرحامكم ولا اولادوكم هجره فائدہ بدر نکی تاسو تا اخپل والیانی استاسو او نبچی استاسو یوم القیامة پورز دا قیامت یفصلو بینکم جدائی برا ولی اللہ بمن استاسو کے واللہ بما تعملون بصیر او اللہ پاغ عملونو چی تاسو ایک ویلی دن کے دے اللہوی وورا واقع دا ابراہیم علیہ السلام کافران اسر با بغض و دشمنی دیسی ساتھی لگا سنگ چی ابراہیم علیہ السلام قد کانت لکم اسوات حسنا یقینا شتیستا سود پارا خیست نمنا دا تابداری فی ابراہیم پا ابراہیم علیہ السلام کی والذین معا او پاغ کسانو کی چی داغ سرہو اذ قالوا لقومهم كلتوا يغوي اخبل قومتا انا براء منكم يقينا من جدا يوسى سنا
بیزار استاسونا صفا اعلان وک ومما تعبدون من دون الله او داغین چی بندگی کوئی تاسو سوا دلنا لدین منگا بیزار ایو کفرنا بکم انکار کو منگستا سود طریقینا وبدا بیننا وبینکم او خکارش و بمنز منگا و بمنز تاسو کی العداوة والبغضاء وبدا دشمنی او کنا میشه دبارا حتى تؤمنوا بالله وحدا تردی بوری چی تاسو ایمان روڑی با اللہ باندی وازی دا وقت پوری با دشمنی خب دیگی گوری ابراہیم علیہ السلام قوم دے خپلوان دے غطولی سکڑو غطولی پر خود اللہ وی دیتو ایمان الا قول ابراہیم علیہ بی مگر وینا دے ابراہیم علیہ السلام خپل پلارتا پا دیکھ با دے ابراہیم علیہ السلام تابیداری نہ کوئی دا خوی خبر ہو چاہے کڑے ہو سیویلو پلارتا لاستغفرن لک خام خازب بخان غوالم ستاند پارا بیا خوال اللہ منہ کو دینا سورت التوبہ کی تیر شوی چکل آغت پتہ ہو لگی دا انہو عدو للہ تبرع من ان ابراہیم علیہ اللہ حلیم اللہ وچی بدی کے بتا سوری ابراہیم علیہ السلام تابیداری نہ کوئی وما أملك لك من الله من شيء أو اختيار نل رمز استاد بارد الله ندس شيء إبراهيم عليه السلام اختيار نل عباس ويوي أولياء الله سر خزانيري أو كنجاني ده خزانوري أو دوی روح صحت ورکي أو دوی بچي ورکي إبراهيم عليه السلام وي ما سر سنشت ربنا عليك توكلنا اے رب زمنگا پتا منگزان سپار لے دے ویلیکا نبدا او خاستا تمندر گرزو ویلیکا المصیر او خاستا تدر گرزی دی باخرت کی سرچ دا خود دو پیری ہوئی انبنا ویلیکا المصیر انبنا کی تا تدر گرزو پا عبادت سرا یعنی ستا بندگی کو وَإِلَيْكَ الْمَصِيرِ تَعْتَ بَدَرْگَرْزُ كَلَا قیامت بورز رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا فِتْنَةً لِلَّذِينَ كَفَرُوا اے رب زمنگا مگر زوامنگ امتحان دا پار دا کسانو جی کافران دین وَغْفِرْ لَنَا رَبَّنَا او بخانو کمنگ دے ربا زمنگا انکا انت العزیز الحکیم یقینا تزور ور حکمت والی لقد کان لکم فیهم مسوت حسنا یقینا شتیستا سود پارا بدوی کی خیستا نمونا دتا بداری لمن كان يرجو الله واليوم الآخر دبار دا غجا چی امید لرد الله دور زید آخرات ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد او سوک جی مخوالی نو یقین اللہ بی حاجت استائل شویده عسى الله ان يجعل بينكم امید دے چی اللہ بگر زیب میں استاسو کے وبین الذین عادیتم منهم او بمیز دا گزانو کے چی دشمنی گوئی تاسو ورسر ددوینا مودا دوستانا دیکھئے او زیرے دے چی دا دشمنان بستاسو سشی او دے تاسو کے ویخی ہے ایسے نظر لگیا ہم دمرا کوشش کو موتا سو پینا پوئے اگر زیبا اللہ دا چا سر دوستی دشمنانو سر یعنی دوبا مؤمنان کی نیجدید اللہ ویدی سی بوش
دغه تاسو چې وسره دښمنی کوي سوال وسره دوستی کوي دی کی اشاره دی ته چې د مؤمن کار د الله د احکام ورسره تاویدره تاوید دی یو سړی دی سحر کافرو زمونږ دښمن دی ما خام هم دغه سړی مسلمان دی زمونږ دوست یو سړی وی ښه ته منافق بدلیږي را بدلیږي سحر دښمن او د شپې سره دوست نه موږ زمونږ کار چا سره دی خو د الله د احکام سره دی سحر د سړی په الله مهینو چې موږ به مئ عفوا یا الٹا سړی د سړی سحر د الله دښمنو زمونږ دښمنو د شپې په الله مهینو موږ به مئ د شپې د الله دوست زمونږ هم دوست والله قدير والله غفور رحيم او الله قادر دي او الله بخنك مهربان دي لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين نما نكي تاسو لرى الله داغ كسانو نانچ جنگي ندكر تاسو زرف دينكي ولم يخرجوكم من دياركم او نه یوستلی تاسو د کورونو ستاسونا ان تبروهم چې احسانو کوي تاسو د هغوی سره وتقسطو الیهم او انصافو کوي د هغوی سره الله وی دین ستاسو نه منو کوم چې تاسو احسان مه کوئ دا الله ویلي یا دا ویلي چې عدل مه کوئ مطلب دا چې د دوستي نه کولو مطلب دا نه دی چې ته به ظلم کوې ته به احسان پرېږدي خصوصا کم کافر غیر حربی چاہو تا سر جنگون نہیں نکڑی تا سو استا سو دلاقون نہیں ویست تا مثلا ما پا صورت آل عمران کی تفصیلی بیان کرے چی زمان دا خلق چی کلو تا الولا والبرا مثلا بیان کی دوستی و دشمنی پا خبر زن نپو کی خواسی گرم گرم کی نہ ہر بعض زینو کی بدیسی چی کافر سرا اگر معاملہ با جائزے خودے با دا حد نه تیروته په مسله به پوه نه نو ټول معاملات به وجنه د حرام دي ځکه الله احسان به سره کې عدل او انصاف به کې د دشمنی خدا مطلب نه چې بس کم جګه د کافر ملایي او بس ختمه وي او ظلم او زیاته او سره کوي ځکه چې د زمون دشمن دی نه د طریقې مسلمان نه رسول سم د يهودو سره تجارت کړي که نه کړي دشمنانی او به سم تجارت کړي راشه درشه کړي دي کنه کړی قرض یې اغستې کنه دی اغستې نو په دې مسلو باندې ځان پوه کول پکار دی او ان الله يحب المقسطين یقینا الله من کید انصاف کون کو سرا انما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين یقینا من کید الله تاسو دا کسانو نه چې جنگ کوي تاسو سره په دین کې دې خلکو سره به دوستي موستي بالکل نه کوه دوی جنگ کړی تاسو سره حربی دي واخرجوکم من دیارکم او باسی تاسو ستاسو د کورونو نه وظاهروا علی اخراجکم او مرست که استاسو با ویستو باندی انت واللوم دا دین جی تاسو دوستیو که دا دوی سر اللہ دین تاسو منا که ومن یتولوم او چاچی دوستیو کرا دا دوی سر فاولائک هم الظالمون ندر کسانم دوی ظالمان دی در روان ایتونه صلح حدیبیه سره تعلق ساتي صلح حدیبیه کې چې کوم صلح شی و پاره کې یو بنداو چې تاسو له طرف نه څوک کافر شي زمونږ طرف ته راځي مونږ به واپس نه درکو او که زمونږ نه څوک مسلمان شو نو بیا به تاسو واپس را لېږي سبحان الله د الله په هر کار کې حکمت الله غوښته چې د صلح وشي په دې کې ډېر غټ رازونه پراته وکړه چې بیا راښکاره شو وروسته سبحان الله په دې صلح کې
دیسی ولی کری شو که زمان در طرف نیو سره مسلمان شو درگه نو تاسو به واپس را لیگی خزو تذکیره بکی ونا شو در خزو نوم بکی نو نو سخزی مسلمانانی شوی او در مکین لالی چرتا مدینی تا مشرکین را گرم شو بیده خو صلح شوی و معایده شوی و چی سوک در غشی در مسلمان شو واپس را لیگی اللہ ایتون نازل که ورطوی جولی در زنانو بگینو موسو در خزو بگینو منو اللہ سوی یا ایوہ الذین آمنوا ایمان وعلو اذا جاءکم المؤمنات کلچ راشی تاسو تا مؤمن خزی مهاجرات هجرت کون کی فامتحنون امتحانو کئی باغوی باندی اللہ واپس بین لگی خو امتحانو کئی چی دا پر اشتیا دا اسلام دلا سا دی حجرت کڑے کنا دا خاون نتنگ شوی دی یا بل سا مطلبی دی نو کاسی تک کڑے خاون نتنگ شوی واپسی ہو لگی اگوی چی اکوی چی نا دا ایمان دلا سا دا اسلام دلا سا نبیا بینا واپس کوی اللہ اعلم بی ایمانین اللہ خپو دے بیمان دا غیبانی فَإِنَّ عَلِمْتُمُونَّ مُؤْمِنَات لَكَ چَرْتَ پَتَوَ لَگِدَ تَعْسُدَ جِدُوِ مُؤْمِنِ دِي فَلَا تَرُجِعُونَّ إِلَى الْكُفَّاب نُنَّ بَوَابُسْ كَوِدُوِ كَافِرَانُ تَا لَا هُنَّ حِلُّ اللَّهُمْ نَدِ دَا زَنَانَ هَلَالِ دَا غِيدَ بَارَ وَلَا هُمْ يَحِلُّونَ لَهُمْ اَوْنَا دُوِي حَلَال دِدَ زَنَانَوْا دَبَارَ مشرک او مشرکی سر نکا و ده اہل کتاب سر نکا ده مسئلہ تفصیلا مخی تیرے شئے وَاَتُوهُمْ مَا اَنفَقُوا اَوَّرْكَ يَغَ كَافِرَانُ تَاغَ مَال چِ خَرْج کرے دے اَغُوِي خواهوی خط راو لے گو چی دا جنی در غری دا مسلمان شئی دا خوبا دیوانی منگ دمو دو مخرچ کردی دا اپیسی را کئی نو دا بورکوی کنا بورکوی دا بورکوی اللہ وی وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ اَوْ گُنَانِشْ دِبَتَا سُبَانْدِ اَنْتَا كِحُونَ چی تاسو نکاو کئی دا دی خزو سرا خوبا یو شرط اِذَا آتَيْتُمُونَّ اُجُورَونَ کل جی تاسو ورکی دوی دا مہرونا دا دوی ازادی خزی دی مہر خوب ورکوی کن اسی سبحان اللہ اسلام نانن سوا دا اسلام دا دشمنان لگی دی اسلام بدنامی خو اسلام سمر دا وفا او دا صدق او دا رشتنوالی دین دی اللہ وی دی کافرانو چی کم خرچ کردی دا غواری نو واپسی ورکی دی دین چی تاسو بلی دلی ورکی اللہ وی خرچ کردی دا وَلَا تُمْسِكُوا بِعِصَمِ الْكَوَافِرِ او مَسَاتَي زَانْسَرَان نِكَوْنَا دَكَافِرُ خَزُو اللہ دامو ہی دیزی کیوئے کافر خزی سکے پریرے مشرک خزی سرخو نکاہ نکی عصم جمع دا عصم دا دا نکاہ تا ہوئی دا اچھی کل نازل شن عمر بن خطاب رضی اللہ علیہ وسلم او خزو مشرک آغای طلاق کرن ابو بکر صدیق رضی نور صحابہ کرام مسلم آغای سکڑی پریخ دی ابو بکر صدیق رضی او خزو مکہ کیوا وس آغای لتا پریخ ہوت وَاسْأَلُوا مَا فَقُدُمْ اَوْ غَالِ اَغَمَالُنَا چِ خَرْج کَرِيِ تَاسُ سا خرچم پی کڑی دا غطا سو غختے شئی رچانا رچانا وی دا خزا منگا پریخو دا خود دیبا دومو دومو خرچا شیو دا غبرا کوئی وَلْيَسْأَلُوا مَا أَنفَقُوا اوودی غواری کافران اغمالون چیاغوی خرچ کری دی ذالکم حکم اللہ دا فیسلان دا اللہ دا یحکم بینکم فیسلکی بمینستاسو کی والله عليم حكيم او الله
پوها حکمتن والده وإن فاتكم شيء من أزواجكم من الكفار أو كشرتا باتشي استاسنا سمال تبيبيان استاسنا كافران تا نيدر كي يو سره دي كافر خذ وسروا أخذ يبري خودا كافران تا پیغام ولك وپدي ما دوم دوم خرچ کرده زمان مال را كاوي مال ورکي كي نا ورکي نی ورکی اوز بس سکی فعاقبتم بیانم براشی استاسو یہ ورز دوی سلام مخامخ شوی بس سکی پا جنگ کی فآتو الذین ذهبت ازواجهم مثل ما انفقو نو ورکی آگزانو تا چی تلی دی خزی دا غوی بشان دا غی چا غوی خرچ کری دی مال غنیمت چی راغے دا کافران مال غنیمت ملاوشو نو دا غسلی تا پکی دا آغا غمال با ورکڑے کی ہاں بھئی راشا تا سو خرچ کردو بخدم لز روپے والا بیا مال غنیمت تقسیمی واتقوا اللہ ویریگی دلانا الَّذِي أَنتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ اغزات چی تاسو باغ باندی ایمان لرون کیای اس دیدینا بعد اللہ سبحانه وتعالی دا زنانو بیعت بینی زنانو بمرات لی پر رسول سم پس بیعتو نبی کول اللہ و دا طریقو خود چی بدی خبر و سر بیعت کوا دا سنو سر پر رسول سم بیعت کوا نو بائی که بی لاس لاس ورکو خود خزو بیعت کی نا عشر دن ہوئی اگر بیعت تا خلی بیعت اور رسول اسم پر طول جون کی چھتا پردی خزی سرا لاس ندے لگا والے پر طول جون کی گورے نسنگ باغی انسان پر بیعت کی زنان سر لاس لگا والے دا بیعت تا زنانو دا بیعت تا خلی بیعتو یا ایوہ النبی اے پیغمبرہ اذا جاک المؤمنات کل جراشی تاتا مؤمنی خزی یبایعنک بیعت کی تانسرا پس باندی با بیعت کی علا اللہ یشرکن باللہ شیئا چی دوی ببرخ داران نجوڑی دا اللہ سر سشے ولا يسرقن او نبغلا کی ولا يزنين او نبزنا کی ولا يقتلن اولادن او نبوجن اخبل بچی دا مسئلہ اکثر پر خضو کی گئے جیسے کہ بیعت کی ذکر کی نبوجن بچی اخبل بچی اخبل آگا مخکم انسان مسئلہ تیرے شہر چی آخو جوندے معشوم لکہ سنگ چی با عربو کودا چل جوندے معشوم بے رواغ اس طاقہ بے سکڑا اگر بے خواہ کرا او یا بلکل بچی بندول وہی کہنا کم چی بگیدی سی تعلیم آپ تیوی بچے دو ہی اچھے سو بچے دعا چھوٹا خاندان ہوگی زندگی آسان ہوئی دے اسے سے تک جوڑ کے لیے دا ما شمانانو بندول بلکل دام دا بچو وجل دی ہاں دیوانی من خبر مخ کی کڑی دا اگر تفصیل تیر شے اوز در روان سورتون احسان دی ما سوچ کڑے بڑی قرآن کی پخپلے میرا سوچ کڑے لیکن دا قرآن چیر اول نے شروع کڑیر گرائنی چی سمر مخی تزید ایسی کی احسانی پڑی آخر اکی بے سم احسانی او خونم کی چی بس دا ختم ورزی برایش دا اسلام چی پاولا کراگی دا قشان گرانو او بیا چی کلا دا مسلمانان دیری دو نو پا اسلام بانی عمل کول سشو آسان شو اول ورز چی منگ تفسیر تا کین استو سوچ پا مانا کول چی دو میشتی با کینم زکی چی دو میشتی با بزین کرا لیو چی دا ارادی میں پسی نش گران کاری
هغه تفصیل ته مخ خط تفصیل بیان کړه باغه تفصیل کې دی یو تفصیل ما بل بیان کړه وغه دا چې یو زنانه ک خپل ماشومانانو د پاره یو حمل د پاره یو ټیم جوړي چې خاون ته تکلیف نه خزی ته نه خزه کمزوري ده د تربیت ته پاره به هیڅ خبره نه ده کدا بږي کال دوا دسی وقفه بږي کوي نو دا جایز دی الله دې موږ خپل دین باندې پوه کړي جی او امیشه ده پار بندول اقا مسئله اصل مگده بیان امیشه ده پار بندول ده قتل ده بچو ده لگه تی چاله روالی و منشوم مرکی دو ده غیو شیر ولا یأتین بی بوتان او راتک بنکی بوتان تا یفترین چی جوڑی بین ایدین و رجلین پما بین دلا سنو کیا او پما بین دخپو کی یعنی دولا سنو دخپی بمنس کی سوک پیدا کی معشوم دے بہتان بنے لگئی یعنی مطلب چی دروغ و در بچی نسبت بخبل خاون تنکی ولا یعصینک فی معروف او نا فرمانی بنکی ستا پنی کئی کئی فبایعون بیعتکا ددوی سرا واستغفر لهن اللہ او بخان غوالا ددوی دبارا ان اللہ غفور رحیم یقیننا اللہ بخن کے رحم کون کے دے يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو سورة بآخرة كي بياغا حاصل ده سورة ذكر كي چلا طول خبر ده سو شوي ووري إيمان ولو لا تتولوا قوما غضب الله عليهم دوستي مكوي داغ قوم سرا چی غزب کنے دی اللہ باغوی باندی سوک دی یہود دی قد یئسو من الاخرہ یقیناً امید دی دوی داخرتنا دوی نا امید دی داخرتنا نا امید دی دیکھو گوری رو رسو نا امید دی دا آخرت نا یہودیان یہودیان آخرت منی که نمانی نا اسی منی نو دا غیر پار سا محنت او سا کوشی جو سنیشتی دیرو سکر نا گورا او سید استا جذبہ اللہ دی استا اللہ اس طرح جذبہ خڑی رکیو دا محبت چیتا گاڑے چلے و آغیب منز کی تدل ترالی دے خبری دا پارا دا اللہ ویڈیو چلی گیا وہ سمروانا پا دے موبائل کے و پا دغا موبائل کے ما تا پدر چی دے کسا خلق با ما تا کنزلی کئی انو سید کنا کل اناء ینضح بما فی هر کٹوئی ناغ سر وزی چی پاگی کی پا دی کی دہری رائشی اللہ پسی کنزلی پیغمبر پسی کنزلی یا پا دی کی یو بیدتی رائشی یا قبر پرس رائشی یا صوفی رائشی او اگوی دی خبرو سنن لگی کلب کنزلی کی کلب سوی کلب سوی منگ با دا صبر مظاہرہ کو او دا خو اخلاق اگوی خم دا غوالی چی دوی زمان پشان شروع کی پا کنزل و پا بدو ردو او کنزلی دلیل لے پا دیبانی چی دی غریب سرسنیش دی
یو سړی د اعتراض دی په اسلام باندې خو په ښکلي په ادب او په احترام سره د اعتراض وکړي مسله به واضح شي، خو چې کله کنزلو ته واولېدو نو پوه شي چې ده سره څه نشته. انشاءالله به کوشش کوو دغه ملګرو ته به ووایو دا به بلاک کړي انشاءالله. الله دې ستا دا جذبه او ستا دا محبت د مؤمنانو سره او د حق دین سره او د اسلام سره دې الله ښه ډېر کړي. ښه مونږ وی یهودیان آخرت مني خو د آخرت د نیکبختۍ نه ناامیده دي، یا مطلب داری چې دوی د آخرت د قیام د قائمېدو نه ناامیده دي او چې دا به لا راځي او کله به راځي. قد ییسو من الاخره ناامیده دي دوی د آخرت نه كما ييس الكفار من أصحاب القبور لك سنجي ناوميد دي كافران دورا پور دكي دود قبرن والونا سنج ناوميد دي كافران يعني ناوميد دي مطلب جنرا پاسيبا دا مطلب ايو كسو بالبهرت كو او ته نصیحت کوي دا ګوره قبرونو له تلاو دوی ته چغې وهل دا مه کوه. هغه ورته وویل دا نه کول د کافرانو کار دی، نه کول د چا کار دی، نه کول د کافرانو. دا څنګه وی الله وی کما یئس الکفار من اصحاب القبور لکه څنګه چې ناامیده شوي دي کافران د قبرونو والو نه چې دوی څه ناوري دوی څه نشي کولی. لکه موږ هم ناامیده شو د قبرونو والو نه، نو دا څه دی؟ دا کفر دی. او ګوره دا دلیل که د عوامو په مخکې پیش کړي سه سړی ښه ګډوډ کېږي. ترجمه یې دا ده کما یئس الکفار لکه څنګه چې ناامیده شوي دي کافران من اصحاب القبور د قبرونو والو نه. ښه څنګه ناامیده دي؟ وایي کافران وایي چې دوی څه نشي کولی. نو چې عام سړی او علم سره دومره نه هغه پکې وګوره قرآن نه ثابت کړه دین بعد راواړه وي سورة الجمعة یا سورة الجمعة. سورة الجمعة دا مدني سورة ته او په دې کې یولس آیتونه دي او دوه رکوګانې دي. په دې صورت کې د رسول سم شان بیان شوی دی او عظمت. بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض باكي ويلا لنا أغسى جب أسمانون كدي وأغسى جب أزمك كدي ديزكي يسبح رأي خيالم ديكنا ما كسر أغلو سبح الملك باچا دے القدوس دیر پاک دے العزیز الحکیم زور ورد حکمت نوال دے هو الذی اللہ غزاتے بعث فی الامیین رسولا منهم چراوی لے گو پام پڑو کے پیغمبر دا ہوئی نا دا ہوئی دا جنس نا سمت لب دے یعنی انسانانو کی پیغمبر راگے پا انسانانو کی نو چی راگے پا انسانانو کی نو پیغمبر سشو انسان شو بشر شو یتلو علیہم آیاتی لولی پا دوی باندی آیتون دا اللہ ویزکیم و پاکی دوی ویعلمهم الكتاب والحکم او خیدوی تا کتاب و سنت حکمنا مراد حدیث تی کتاب قرآن دے او حکم سی جی حدیث تی وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ اگر کو دوی مخ کے پخکار گمراہی کے وآخرین منهم او پنور کسانو کی رالی گلے دے منهم جد دوی امیان ندی لما یلحقو بیم
چې لا نه دی یو ځای شوی د دوی سره نورم دی. یعنی پیغمبر یوازې دغه وخت دی خلکو ته نه دی را روان چې څومره خلک دی دی ټولو ته پیغمبر را لېږلی شوی چې نه دی یو ځای شوی د دوی سره په مرتبه کې او په زمانه کې. مرتبه کې واضحه ده صحابه کرامو ته خو د وروستني خلک نه رسي. زمانه کې یعنی دغه وخت او دا راتلونکی وخت څومره وخت زموږ په منځ کې وشو. پیغمبر موږ ته هم راغلی دی خو څومره وخت وشو؟ سره پاس سوال سو کاله وشو. نو زمونږ زمانه او د هغوی زمانه یو ځای خو نه ده. وهو العزيز الحكيم او هغه الله زورور حکمتونو والا دی. ذلك فضل الله دا د الله فضل دی. یوتی من یشا ورکی چال رجی غواری والله ذو الفضل العظیم. الله او الله خاوند لوی فضل دی. اوس د دینه بعد الله سبحانه وتعالی په یهودیانو باندې رد کوي او دې امت ته تنبیه ورکوي چې تاسو به د یهودیانو په شان نه کیږئ چې تورات یې شاته گزار کړی. مثل الذين حملوا التوراة مثال دا گسانو چی بار کڑے شوے و باغوی باندی تورات. ثم لم يحملوا بیائی پورتنکو وغیلر اللہ وی بار پکڑے شو بیائی بار اغوچتنکو سمت عملی وانکو من سره بار بار تیر شو چې یهودو کې دا مرض دی چې علم ورسره شتي عمل نشتی. دیزی که دا مطلب دی. ثم لم يحملوها كمثل الحمار پشان دا دوی مثال پشان دا مثال دا خرده. يحملو اسفارا چی بورد کئی کتابنا مثال دوی ورکو سسره دا خر سره دا خر پلی طول کی قمق اللہ زکی دولا مثال ورکو پا زناورو کی کم زناور طول اگر قمق اللہ آخر دی نو زکی دیزی کی خر یاد کو بلی دا کپا خر باندی تا طول مکتب لپاس کی دی گرزی بے پا گرزولو کی سم تکڑ دی خوب ہوئی گی بے نا دا باز ہوئی جی منگ دا پلانی زینہ پارگا پلانی زینہ دا سندینو بدا بسی رہو بیسی او پتہ کی پوئی نا پوئی گی. اللہ ہوئی دا سینہ جیتا سم قرآن شاہ تا گزار کے دا سینہ جیتا سم حدیث شاہ تا گزار کے سچی دیر آغستی دی پتے زان پوکا پتے عملو کا دا اللہ دا مثالو نا ناشنا مثالو نا دلتا دا خری با دی ذکر کچھ دا کی زور دیر دے نو بل صفت قمقل لے نو کتابو چھتا اولو طاقت پا کشتی خود پویدو او دا عمل طاقت پا کنشتی. نو دی یهودو کتابو نیز دکڑی دی اسمانی خبری حالتا علماء پا کدیر راغلی دی کنا پیغمبران پیغمبران پا کدیر راغلی اگو تا علمون خولی اسمانی کتابون راغلی نو با دی خبرو خب ہوئی خو عمل پی عمل پی نکی. بئس مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ بد مثال دا قوم چی در اغجنی اگن لایتنا دا اللہ واللہ لا یهدی القوم الظالمین او اللہ ہدایت نکی ظالمانو تا. قل توایا یا ایوہ الذین آدو اے اکسانو چی یہودیان دی ان زعمتم کہ گمان کوئی تاسو انکم مونیاء للہ چی تاسو دوستان دا اللہ یی من دون الناس سوا دا نور خلقنا. کم سورت کی تیر شی؟ سورہ بقرہ کی پس سورت النساء کی پس سورت المائدہ کی منگو دا اللہ خاص خلق من دون الناس سوا دا نور خلقنا دا غنی دی
رب العالمين انسانان باندې داسې پوه دی دومره د انسانان په ځان نه دی پوه. ګوره سورة المجادله کې تیر شو کنه ویل پیغمبر خو در عزیز څه به کوئ؟ صدقې ورکوئ. وازغلولتي منافقان ابي بوري وديزي كيسوي فتمنوا الموت نراشي تمرقوا غوالو ان كنتم صادقين كي تسورشتني هذه مباهله بوكو طول بروزو ميدان تاج يا الله فمنكي كسوك دروجيني نسيكي مريك لنده خبر پته بولګی دی یو مرونه وته نجران نصاره ولوم رسول سم چیلنج ور کړو راځم مباهله کو سبال ټول تختی دی ولا يتمنونه ابدا او دوی بارمان د مرګ ونه کی چری بما قدمت ایدیم په سبب دا عملونو چې لګلی دی لاسونو د دوی والله عليم بالظالمين أولا بودي بظالمان باندي قلت ورتوايا إن الموت الذي تفرون من يقينا غمرك تختي تسود غينا فإنه ملاقيكم نيقين ناغاملا ويدن كدستان سسرا ده بدي مركي ناشنا خبرا ملا ويدن كده أو ملاقات تسرى كينو مخا مخي كي نو من قوصنا مركي نتخت مركي نغوارو د زمونږ تیخ ته به اله کامیابه وي چې مرګ د شان را روان وي خو مرګ را روان د مخکې نه دی دا ناشنا خبره مونږ تختو راځي به د کوم ځي نه راځي به د مخکې بیا غټه خبره دا ده ثم تردون الى عالم الغیب والشهاده بیا به واپس کړی شئ تاسو هغه ذات ته چی پوه دے بار بٹو کار باندی ثم ينبئكم فينبئكم بما كنتم تعملون نو خبر بگی تاسو باغ عملون جتاسو کوئی یا ایوها الذین آمنوا ایمان والو إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة كلاجي أواز كريشي دا بارد منزا دا ورزي دا جمعي دي ذكى سورة الجمعة وي دا جمعي دا منزا أحكام هم التفصيلي بين كري دا بلوغ المرام بدرس كي غوا وري اس میں اگر تفصیل لینی شوت لے خب بعض مسئلوں تا اشارہ دا جمعی منز اللہ پا مسلمانانو باندی لازم کرے دا دے دا پارا چی پا دی یواب تا کہ کم سے کم دا طول مسلمانان دیو بل سرا ملاوی گی ملاقاتو نہ کئی کور اللہ دا مسلمانان سنگ دیو بل سرا تڑلی ساتلی دی اجتماعاتو تا گو رکنہ بعض اجتماعات روزانه دی کمی ہو دیا پینزه منزونا بعض ده هفته که یو اجتماع کوا ده جمعه پا ورز ده از گوره لگ غط شوا اجتماع هر جمعات که خود جمعه منز نکی که نه نو اجتماع لگه سه شوا غط شوا بیتا تو وی نخیر کال که دو پیره ملاوی گئی ده دین غط اجتماع اخترونش بیا در طول نه غټه اجتماع طول امت هغه به په حج کې ده د دې لپاره چې الله دا امت تړلی ساتي چې دوی نه جدا کېږي د یو بل د جمعې دا ورځ الله موږ له خاص را کړې ده حدیث کې راځي چې الله یهود و نصارا ګمراه کل او ویړول د دې ورځې نه په نصیب چا له ورکړه په نصیب مسلمانانو له ورکړه یهودو کومه ورځ غوره کړه خالی
نصارو اتوار الله مل رکل د جمعه ورز او پدی کې ادم علی السلام پیدا دی پدی کې جنت ته تلو پدی کې راوته او پدی کې قیامت راځي تاوم پدی ورز کې دسی وخت دی چې په دغه وخت کې څوک د الله نه څه غواړي نو الله یې ورکوي. د جمعې د ورځې ډېر فضایل دي، زه هغې له نه ځم، هسې اشاره مې وکړه. د جمعې لمونځ په هر مسلمان باندې واجب دی او دې دپاره هغه شروط دي کوم شروط چې د عام مانځه دپاره دي، سوای د ښځې نه ماشوم، بیمار، غلام، مری او مسافر. خو کوم مسافر، مری، ښځه، غلام، ماشوم راشي جومات ته د جمعې منزله نو کولی شي که نه شي کولی؟ کولی شي. یو زنانه ده په کور کې د جمعې لمونځ به کوي؟ څه به کوي؟ ماسپخین لمونځ به کوي. زنانه په کور کې د کوم لمونځ به کوي؟ ماسپخین. یو سړی بیمار دی کور کې دی، ماسپخین لمونځ به کوي. د جمعې لمونځ د هغه چا دپاره دی چې جمعې منزله راشي. ښه مسافر ته اجازت دی که کوي او کوي نه کوي. یو سړی په لاره روان دی، وی اورېده چې د یو کلي نه خطبه روان او هغه وایي د سفر پوره کوم او د مازدیګر د مانځه سره به ماسپخین یو ځای کوم. کولی شي که نه شي کولی؟ کولی شي. او که ټیم ورسره یو ورته ودي شي ودي دواړو ته اجازت دی. د جمعې په مانځه کې د جمعې لمونځ دوه رکعته دی، د جمعې لمونځ دوه رکعته دی فرض، او په دې پسې وروستني سنت شتي مخکینی نشتی. وروستني سنت یا څلور رکعته دی او یا دو دی. بعض حدیثونو کې راځي عبدالله بن عمر نه هم حدیث دی، د ابوهریره رضی الله عنه دی، په یو کې دي چې رسول صلی الله علیه وسلم په کور کې وکړو دوه رکعته، په یو کې دي رسول صلی الله علیه وسلم وکړو څلور رکعته منځنه بعد. نو څه بعضو علماو خو دا جواب ورکړی دی، حدیثونه خو دواړه صحیح دي، نو ستا مرضي ده که دا کې که دا کې دوه کې که څلور کې، ستا مرضي ده. بعض علما وایي نه، دا حدیثونه به داسې جمع کړو چې دی کوم کور ټکی راغلی کې دوه رکعته دي، نه که کور کې څو به کې دوه، جومات کې کې څلور. مخکې د جمعې د مانځه نه مخکې سنت نشتی نفلي مونږ چې څومره کې کوه. عبدالله بن مسعود، ابو هريره، عبدالله بن عمر، عبدالله بن عباس، دوی نه ثابت دي چا لس رکعته کړي، چا شپږ کړي، چا څلور کړي، چا دوه کړي. او حدیث کې درځي رسول صلی الله علیه وسلم چې تاسو کې یو سړی وختي لاړ شي جومات ته جمعې منزله، ثم یصلي ما کتب له، او بیا دومره لمونځ وکړي څومره چې د ده په قسمت کې لیکلی شوی. نه که سنت وایي رسول صلی الله علیه وسلم هغه سنت ذکر کړی دی، خیر دی که نه؟ ښه. رسول صلی الله علیه وسلم به د کور نه راووتو څه چل به وکړو؟ ممبر ته وختو څه به وکړو؟ سلام به واچو. بیا به تاسو خو دې لکه تاسو چې جمعې لمونځ نه لیدلی، بیا به نه زه راکوم چې غلی ځم چې دوی خبر وکړي، بیا به دغه دوه درې لګي تاسو ته وایم تاسو غلی شئ، بیا به څه کوي؟ د سلام نه بعد بیا به بانګ وایي مؤذن، بلال رضان به بانګ وایي، بیا به رسول څه چل وکړو؟ خطبه به وکړه یوه، بیا به کېناستو، بیا به راپاڅېد شویمه خطبه دویمه، بیا به راکوی شو، بیا به څه چل وشو؟ اقامت به وشو. اقامت نه بعد به سنت وکړو، فرض لمونځ به وکړو. نو سنت چېرته لاړو؟ سنت چېرته لاړو؟ دا سوال دی. نشتی که نه شتي نه، دا چې ځای نشتی خو سنت نشتی که نه. او څومره چې د حدیثونو کتابونه دي روالی، که چا پکې ماته داسې حدیث وښوو یې ټولو به مخکې دې راته ووایي. نه نو پلاني صحابي چې څلور رکعته کړي، زه تاته ښیم که نه، که ته د پلاني صحابي د څلور رکعتو د لاسه څلور سنت جوړې، نو زه درته ښیم چې یو صحابي لس رکعته کړي دي، بیا به لس سنت جوړې. دا خو نفلي لمونځ دی، دا خو هغوی نفلي لمونځ کړی، کوه نفلي چې څو پورې امام او خطیب نه راغلی، چې راغلو بس بیا ستا خبره ختمه شو. بعض وایي د ماسپخین لمونځ سره چې ماسپخین لمونځ جدا دی او د جمعې لمونځ سره جدا دی. بله خبره
د شکی مکی منځونه غره نه چریږي په شریعت کې چې بیا وسره دوه رکعت وکړي چې شکی ها چې مسبخین موز پوره شي کای کنه کای دیسی د په شریعت کې نه چریږي ستا موز به شکی مونږ په یقین دی چې الله وی د جمعې موشتي شک پکې پاتې شو بیا به کوم شک شتي بله مسله د جمعې د مانځه لپاره اکثر شروط دی فقهاو ذکر کړی دی بے دلیلہ زغه تفصیل نه نظم دا ور بن کرو رقم چې اخره کې رالی خپنش با شروط وی په کیلو کې او په بانډو کې جمعې موز نه کی ولی بګی نه کی بانډو کې ولی نه کی ڈاکٹر دا فقہا ذکر کڑی دی ہوئی آغازی کی دا جوی موز کی جدا ٹول پکی خدا اگوی خپلا خبر ہے اولنی جمعہ چی دا رسول اللہ علیہ وسلم دا جمعہ نا بات شوی دا اما کم زکی شوی دا بحرین کی جواسا کیلے کے کم کیلے کے جواسا یورو جواسا ہوئی چاچا ہوئی جواسا جواسا چا ہوئی دلتا کس ماں پا گناہ سے ہوئی لگی دو ماں تکڑا ہوئی کی سوک نہیں تا سے ہوئی تا نہیں دی تا سے قاری سے نمبری مڈے رہا تا کیلے کے ماں زمان پا گناہ سے ہوئی جواسا ہوئی ندہ بحرین کی ہو کیلے رہے التا دا کیلو التا دا شیونو گرا باندا وا التا منزوش خد رسوزم پا زمانی کی التا دا ماہر التا ہو چنن سبا پا یو باندا کی تا تا دا پورا نمیلوی آگ وقت برا تا ملو شیو نشتی ندا پا تا گرزی تو کیلو با کیلو بلٹ پٹ کے نائی تا پوزو گرا خسابی تا پوزو گرا پلانی ہو کرا پلانی ہو ایسا انہ خبری عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دا کل نا کسانی چی مشران کرو پا علاقو باندی اگو تی خطونه ولی کل پا خطونه که تلیری خبری لکلی یو تلی کلی و انجمعو حیثو کنتم پا کمزی کی جیئی دی جمعی منز کوئی بلا مسلا یا ایوها الذین آمنو تسوانو ری نا پا دی یا ایوها الذین آمنو که باندو والا رازی که نرازی رازی ناو طول بگی دارن ناو تو دن ندا سی پالتو خبره دا غم مسلمانان دی دویم کولیش بیا علماء داوی چی دا جمعی دا منزد پارا بسو کسان پکاری نو بدی که اختلاف تے سو کوئی چی اقل عدد درے دے او سو کوئی چی سلویخ دے او سو کوئی چی دو دے خود صحیح خبر دا ہے چی جمع دا سو کسان نجوڑی گی دو چی دو کسانی دا جمعی موز کولی چی کنی چی کولی کولی چی یو دی خطبو کیا غیر دی واری بے باز موز دی خبر خبر دی جمع ہوئی ک کم علماء چی بکی فرق راولی اوز دماغ سبخیر مدوک کسان جمع کولی شی کنی شی دا جمعی مدوک کسان کولی شی کنی شی نا اکم چی عدد زیاد ویغوی نی شی کولی دری وی وی سو بی یا با سلویخی یا با لسی منگا ہوتا وی ناشنا خبر ما سبخیر موز دا دو کسانو جمع کی گی دا جمعی موز دا دو کسانو جمع ولی نکی گی ہاں رازو خود بیدر روانی کن خو منگا اول دا خبر زکر کولا کم شرطون چی رزان نجور شوی بایس دلیل نیشتی بیا رازو دا خود بیدر مسئلی لی خود با صحیح خبر دار چی شرط تی رسول سمدین بغیر چی دا جوی موز نرے کرد او صحیح خبر دار چی خود با پا هر جبا کی جائز دا مخامخ چی کم قوم ناسی چی اغوی پی سشی اغوی پوی شو دا دا خطبیم دقا مقصد دے ایتونا بو نورم دا جمعی مسائل لگا با انشاءاللہ سواب بیان کو جلے ایتونا بورا کو اذا نودی لصلاة می یوم الجمع کلچی آوازو کلیشی دا پارا دا منز دا ورزی دا جمعی فسعو الى ذکر اللہ نتادیو کئی ذکر دا اللہ تا ذکر دا اللہ سمت دے خطبی تا وَذَرُ الْبَيْعُ پْرِدَي سَوْدَا بعض مدینے والا با دے بقیع الزبیر دا غطرب تا چلے دا جمعی دا بانگ نباد بم لی گیاو خرسول بے کول اللہ منا کر ادینا کم بانگ مراد دے اولنے کدوے
ها دويم دويم بانك د جمعې د چي دي دينه بعد غسل خرسول سي دي هغه من دي خم من یو سوال شو کته استه دي سوال جواب خزه خرسول کولی شي کنه ایبر جوز نشت تاسو وګورئ نو روغت سوچو دا غسل خرسول بچا من دي چې جیموس بلازمي یو او چې دا خزه هغه سوک من نه کی د منځنه په چا چې جیموس دی لازم دی نو بیا کولای شي اوس دي چې زموږ سره تدیر مو سره راځي خو ټیم په ختمېدو دی ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون دا غرد ساسو دا باراك تاسو بويغي فإذا قضيت الصلاة بس كلا جي پورا شموز فانتشروا في الأرض نخوارشي بزمككي وابتغوا من فضل الله اول توي د فضل د الله نه فضل د الله مرسي شي ها رزق منځنه باندې به کوي الله وي کنه هلته پابندي پتا ولا غواله وي بنګوي تجارت اور څه څه کا بند کا اوس هیڅ موس ختم شو ځان له رزق لټول کین دلیل له بدی باندې چې زمونږ اسلام غواړي د چې مسلمانان کار کسب کوي دانی جی یو ته سوال نیولې او لاس نیولې او بلته لاس نیولې او سوال کوي نه شریعت دا نه غواړي شریعت دا غواړي چې موږ د حیا او د عزت ژوند تیر کو او په خپل مهنت او مزدوري وکړو واذكر الله كثيرا ويدوي اللادير رزق ګټه اللادير یاد او رزق بدل درکې دا نسخه چا و هو ها الله هو خذي عوام بزلنا مزمن كي بس نسخة بكرة يسوي كولي كي سابي أخسي بولي كي أغ كيري باري تي بحنا كي نيويستي ندوي زلا أغ نمزمن كي إذا تشرجانو دخبي بيويستي بوي نصوص تاويزونا ما كولا وكري أو ساختونا والله كبيز بوي أو دي زي كالله وي ويلا توي رزق يا دوي ما دير لعلكم تفلحون دا دي دا بارا چه کامیاب شي در اروان آیت چه دا دي بارا کی دا چه رسول اسم خطبه کولا نو پا دی که دحیت الکلبی دا شام نا تجارت سامان راولو او دا دیر وقت بعد غلر آلاو سامان را غچر تا مدینی تنو یو کس پاسی دو بل پاسی دو ټوټل کسان در رسوم سره سو پاتې شو دولس کسان پاتې شو الله دا صورت راولېږه دی ووي که دا دولس کسان نه وی پاتې شوی نو په دې کسانو به دا کنده د اور نه ایسې بیدلې وه خو په هغه وخت کې خو یو رزق ته ډېر ضرورت وه دوی پاسېدلي دي چې د بېدینۍ په دغه نه وو دویمه دا چې په هغه وخت کې دا خطبه د منځه نه څه وه وروسته وه نو دا غوی دا مطلب چې خطبه او لیسی لکه څنګه چې د اختر هغه ده بس موږ تی ووت نه الله د خطبې اورېدل لازم کړو او دا خطبه مخکې شوه د څه نه د مانځه نه دا به اورې موږ به کوي بیا به ځي الله دا آیت نازل کړو وإذا رأوا تجارة او کله چې ویني دوی تجارت او لهو یا تماشا انفضوا الیها واوڑی آغیتا وترکوک قائما او پریدتا ولار دینا بلا فائدہ ولار یعنی خطبہ با سکے پا ولار با کے یہ تو ولار بھی پیغمبر دینا لارو یعنی مطلب پیغمبر با پا ولار خطبہ کا ولار قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة وایا ورته هغه څه چې د الله سره دي غوره دي د تماشونه ومن التجارة او د تجارتنا والله خير الرازقين والله خير الرازقين او الله غوره رزق ورکم کې دې حدیث سره چې دې درس ختم ته ورسېدو ان شاء الله سبا به
سورة التحريم سورة الطلاق نشوروكو الله سبحانه وتعالى يمنك بالقرآن وحديث من فوكي منك والله سبحانه وتعالى